السلام علیکم زمونږ دا پروجیکټ چکن دین دا مونږه اول وکم لومړی ځای خو دا کله چې رپورٹ هیومن سره انټریک کین او رپورٹ په سنگه په سره کې چې اوس ما سره دا هیومن انټریک کې دا ماته ایموشن څه دي نړۍ دا په موږ دا وړو کوم دا خپل خاله انیشیټیو یو پروجیکټ واسته چې هغه ما ترو کیمرا لایو کیمرا چې کوم دی ایمیج شو ویډیو شو هغه ما دا ایموشن ډیټ کی او دا جنډر پر ډیټ کی آی مطابق هغه هغه ته ریسپانس ورکي اوس نو کوي اوس انګری دی نو هغه ټیم کې به دې سنگل ریسپانس ورکي دا رپورٹ او یا خپل دی نو هغه ټیم کې به دې سنگل ریسپانس ورکي او بل ځمن غو دا ټیم کور شو او کې کیمرا سره کني کولی شو چې پاس کې ایگزامینیشن خل دی کې وړل کې نه کړی بل ته موږ یو کیمرا فلش کولا په سره کمی کو دا غي د ایموشن چې کم دا کیږي نو نه موږ ته پته لګي دا کس سره کار کی دا هم پیمنت ډیټ کولی شو او مخ ورا موږ مخ سایکولوژیکل ویو ته بکر ورکو فیشل ایکسپریشن کو جدا نه هته دا سایکولوژیکل ویو سنگلا هغه ایکسپریشن کنه نو بس ان شاء الله موږ مخ کې اپګریډ کو والسلام.